درنو لیدونکو سلامونه تورپیکې غرنیم دلته د بی بی سی په رادیو تھیاتر کې د نوی کال لپاره چمتواله روان دي په لسګونه کسان به دلته راضی او په ژوندۍ بڼه باندې نوی کال خبرونه ګوري زما تر شاز مزینی همکارانم شته د میز په میز سره غویبا اف میوه جوړی او زینی نور همکاران مو په نور بلا بلا کارونو باندې بوخت دي او د خبرونه لپاره چمتواله نيسي او یو شمیر سندرغاړي هم راغلي دي په دغه خبرونه کې با په ژوندۍ بڼه دوی سندري وایي چې د هغې ډلې یوه نازی اقبال ده نازی اقبال چې د پښتو ژبې یوه تکړه او وتلې سندرغاړي د هغه عملته لګیا ده او تمرین کوي د خپلو سندرو چې بیا به د خبرونه له پیلېدو سره په سټیج باندې په لایو بڼه باندې سندرې وایي موږ د رادیو تھیاتر دویمې برخې ته ځو یا هم لاندې پور ته ځو چې هلته زموږ ځینې همکاران لګیا دي له نږدې به وګورو چې په څه بوخت دي او تر اوسه یې څه چمتووالی نیولی ده درنو لیدونکو دا هغه ځای دی چې د نوی کال خپرونه به پکې پیلېږي تر دې دمه چوکیګانې تاسې چې ګورئ تشې دي خو په څو شیبو کې به زموږ د میلمنو راتلل هم پیل شي دغه څوکیو کې به ټول زموږ میلمانه کینی دا د راډیو تھیاتر لومړۍ برخه ده او ځینې میلمنو لپاره پاس هم ځای جوړ شوی دی چې که چیرې میلمانه زیات شي نو پاس به هم کینول کیږي خو تر دې چوکیګانې خالی دي زموږ ځینو همکاران له وړاندې دلته ناست دي راغلي دي خو د میلمنو راتګ به څو شیبو کې پیل شي موږ مو د میلمنو دپاره سترګې په لار یو راځي به او ټول به په دغه څوکیو کې ځای په ځای کیږي او کینی به نو ویل کیږي چې تقریبا سل یو نیم سل کسانو لپاره دغه ځای برابر شوی دی او میلمانه به ټول راځي او په دغه څوکیګانو کې به کینول کیږي